सबसे बड़ी बात यह कि पैसे का होना नहीं बल्कि जज्बे का होना ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह वो जज्बा हम में मौजूद है। जब तक अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाएगा हम अपने आवाम अपने लोगों की खिदमत करते रहेंगे अल्लाह ताला की रज़ा के लिए इंशाल्लाह। منګه د ورې کسان منګه لکه متاثرونو کې راغلي دلته زمونږه غالات ټول کې ګم دینو په دې تخکاره دی خلکو تخکاره ده خلک یې خدای خوشاله دي موږ خپل دي خو کوي الله سي اخلاص هم کوي جی جی نو منګه کور او غاړ سره کې ګم دینو دا شی نه لري په دې باندې موږ قرباني طاقت نه کیږي او کور دا کرای دي کور دا کرای نه دي خدا پاک دې کنده و دې کنده نه دی الله درکی امين او الله ورکون کړي امين الله په خدانو کې سکه مې نه شته الله جوړ کړي هیڅ کې مې نه شي امين او بس او تاسو دې خدا خوشاله کی امين تاسو دا من تړې وای دا الله زړه پاره او دا خوشي د غریبان لپاره کوي چې غریبان قرباني نه کوي چې قربان د غریبان ته دا غوخه ورزي چې دې ځان په کنګولې په خې ځان یو رته کې ځان یو کړی دا ثواب کار دی دې اجر تاسو له خدا پاک درکی امين